چې کوم سترګل پولیس کړی دی او پاغي لار کې چې غیبیا شهیدان شوی دی دا نن نیر وز دا غی د پاره دا اغي سره منګ منزو پاکستان زندہ باد پاک پولیس زندہ باد بہادر پولیس زندہ باد بہادر پولیس زندہ باد بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو پشاور نیوز نیوز سره نن شهدای کی پی کی پولیس داغه روز منظور بارہ کې زمون د ټاون چک متانه ده د دی ایس پی سیب د زمون چې کوم ناظمین دي د ټولو پروګرام ارنج کړی دي موږ سره دلته ایس ایچ اوز او زمون د ناظمین کونسلرز عام خلک دا ټول ولر دي ټون ڈی ایس پی ارشد خان سره به خبرې کو او د روز بارہ کې به تیورو چې څه فیل کوي السلام علیکم سر السلام علیکم وعلیکم السلام ټول نو مخکې خو زه د پارټیسیپینټس او زمونږ د کم چې کم د پولیس سټاف دی او ستاسو د میډیا والا د ټولو شکریا ادا کوم بل زمونږ قربانې لکه مونږ د پخپل نه وایو چې یار مونږ قربانې ورکړې د ښکار دي دا ټولی دنیا تم ښکار دي عوامو تم ښکار دي او هغه قربانې داسې دي چې هغه بیلوسه دي د وطن دپاره د قوم دپاره د عوامو دپاره د سوسایټي د بیټرمنټ دپاره چې کوم سټرګل پولیس کړی دی او په هغې لاره کې چې هغې بیا شهیدان شوي دي دا نن نیر وز د هغې دپاره ده هغې سره یې مونږ منځو او ستاسو د عوام چې کوم پارټیسیپیشن دی او د هغې چې کوم د پولیس متعلق او د قربانو هغه د ستاینو هغه انداز دی هغه ریئلی زه اپریشیټ کوم او هغې ته سلام کوم او ټول چې کوم دی ځای کې پارټیسیپینټس دي د هغې زه ډېره شکریا ادا کوم چې دی تاسو رالی او موږ سره همدا روز نن ومانځله مهرباني دنیا کې کوم پښتانه چې تاسو ته ناست دي او زموږ الحمدلله زموږ د کی پی پولیس چې کوم دی د هغې قربانۍ د چا نه پټې نه دي دغه پښتنو ته څه وایي زموږ د کی پی پولیس باره کې اسپیشلی دغه پښتنو ته بس همدا وایو چې د وطن نه د ملک بار یې تاسو زموږ دپاره دواګانې وکړې او بل د پولیس چې کوم هغه روایتي کنسپټ و هغه څیزونه بدل شوي دي چینج شوي دي تبدیلی به تاسو وینئ زموږ دپاره دواګانې کوي او بل زموږ چې کوم کاز دی کوم مقصد دی او ستاسو بیا کوم فرایض دي هغه پوره کې موږ په خپل مقصد کې سپورټ کې زمونږ بیسک مقصد چې کوم دی لا اینڈ آرڈر دی عوام سره د انصاف چې کوم هغه فراهمي هغه نظام دی د هغې موږ یو حصه یو نو موږ سره په هغې کې مرسته وکړې موږ اپریشیټ کې او موږ هم ستاسو خلک یو هم ستاسو نه یو هم ستاسو دپاره یو هم ستاسو په ټیکسونو باندې موږ نوکری کوو او ستاسو خدمت کوو او ستاسو د ټولو دواګانې او سپورټ چې کوم دی هغه موږ سره نو به حیثیت کوم موږ به څوک خراب نه کړي موږ به چرې خراب نه شو وسلام انشاءالله دا کوم چې ستاسو خبرې ډی ایس پی صاحب د دې خلکو دا مینه دا چار چاپیر چې تاسو نه کوم خلک ولاړ دي دا په دې خبره باندې ګواهی کوي چې پښتانه ټول تاسو سره مینه کوي او تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ دي انشاءالله تعالی موږ به چغه وو پهلا پاکستان لپاره او به کې پی کې پولیس لپاره پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد کے پی پولیس زندہ باد کے پی پولیس زندہ باد پاکستان زندہ باد پاک پولیس زندہ باد بہادر پولیس زندہ باد بہادر پولیس زندہ باد پاکستان زندہ ایس ایچ او
پیس تاکال رسر ولال دی شریار خان ګورو چې دی د نننې روز باره کې څه خیال دی شریار خان کی پی کی پولیس روز ده څه وایې دی باره کې بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه چې تاسو موږ له وینا مو کرا کا شهدای پولیس دی مونږه چې په هر ډیپارټمنټ کې یا د هر یو محکمې یا د هر علاقې په نسبت سره څنګه خلک د شهدا خپل یاد د پاره یو رستا کې مونږه اگست میاشت کم دا زمونږ د کی پی د پولیس د شهدا یو رستا ده چې زمونږ دا هغه خپل کم شهیدان دي چې دا غي لواحقینو تم پتو لګي چې زمونږه خپل شهیدان ندیر کړي هغه شهیدان چې هغه د خدي وطن او د دې خورې د پاره خپل وینې توې کړي دا بل چې کم زمنګ لوکل خلک تي ک ناظمان دي ک زمنګ د علاقې الډرز دي مشران دي دا چې تما شاته اڑخونو ټټول ولاړ دي نو دوی ته منګ همم یو میسج ورکو چې لکه دا زمنګ اغه قربانې دي چې کم دا ملک آباد دي نو دا د چا د قربانو په وجه آباد دي کاغه پولیس دي کاغه آرمی دا کاغه سیاسي خلک تي کاغه یو عام سیویلین دي خدایو میسج ورکول دي چې منګه خپل شهیدان نه رو اغه شهیدان چې کم د دې ملک د پاره قرباني ورکړي دا وینې توی کړي دا او دا منګ په فخر سره وایو چې زمونږه شهیدان دي او دا خلک مون سره ټول عوام ولاړ دي دې زمونږ دا قرباني اپریشیټ کوي او ستایي په هر ځای کې دې په منګ فخر کوي او منګ په دې باندې فخر کوو او زه د دې ټول مشکورې مچ دا کم سونه خلک راغلي دي او مونږ سره په دې شهدا په دې ورځ په دې یادګرن کې ولاړ دي مونږ سره زمونږ شهیدانو ته دعاګانې وکي او زمونږ ته خیر مقدم کو مونږ دې ته خیر مقدم قدرمنو د اس ایچ او سیب وینا دادا چې کم د کی پی پولیس دي زمونږ کم پښتانه دي د دې خلک دي نو مونږ به تر قیامت پورې ان شاء الله تعالی خپل شهدا چې کم دي دا به یاد لرو او سر مونږ هم تاسو ته دا وایو پولیس زمون ویار دی زمون فخر دی مونږ په فخر کوو د کی پی پولیس سره مونږ ان شاء الله تعالی وګپو غوړاړیو